پر کنر دی پاکستانی جیت هلوتوکو گرزیدل او پاکستان تا دی مجاهد برون وای مگ مبدناموی جوزیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستانی الوتکو پر کنر گزمی کړی ل کنر سیمه ای سرچینې زاویه نیوز ته وویل چې تیر ورځ مازیګر مهال دوه پاکستانی جیټ الوتکو د دغه ولایت د اسمار ولسوالۍ پر ځنو برخو گزمی تر سره کړی دي. د سرچینې په وینا دغه دوه الوتکې درې ځله له ډیورنډ فرضي کرښې هغې غاړې واوښتې او بیرته پر اسمار ولسوالۍ راوګرځېدې. یاده دی وی چې تیر ورځ پاکستانی وزیر وویل افغانستان کې پر پوځي اقدام غور کوو. تر دې وړاندې داسې راپورونه ورکړ شوي وو چې د کنړ ولایت په اسمار او یو شمېر نورو ولسوالیو کې د پاکستاني طالبانو ګڼ شمېر مراکز فعال شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تازه د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي هم ویلي وو د افغانستان پر فضا د امریکایي الوتکو تر څنګ د ګاونډیو هیوادونو تیاری هم ګزمی کوي. بل خوا طالبانو د پاکستان په نامنۍ کې د افغانانو ښکېلتیا رد کړې ده. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د پاکستاني چارواکو هغه ادعا رد کړې چې وایي د هیواد په وروستیو نامنۍ کې افغانان ښکېل دي. مجاهد نن پر ټویټر لیکلي چې د بېلابېلو پاکستاني چارواکو لخوا په دغه هیواد کې د امنیتي وضعیت په اړه پر افغانستان لګول شوي تورونه ردوي. مجاهد زیاته کړې چې د دوی حکومت هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د کوم بل هیواد پر خلاف وکارول شي. نو پکار ده چې پاکستاني چارواکي غیر مسؤلانه خبرې ونه کړي. د طالبانو د حکومت ویان دا څرګندونې وروسته له هغې کوي چې بېلابېلو پاکستاني چارواکو په وروستیو کې په افغانستان کې د طالبانو حکومت تورن کړ چې واک لاندې سیمو څخه یې په پاکستان کې بریدونه کېږي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.